هذا السلام عليكم وسلايب لقي دلي خام. السلام عليكم. سيد رحمان كور كان اللي. تاغا وويس اوف كوردي كلان. وويس اوف كوردي كلان خاي مو جاي غادي. وويس اوف كوردي كلان. سوك چي گوري مو جاي طرف نو تا دير دير دو سلام. شنوزر سوي لورد دي. مو جاي طول چکر تر اغير يور ويلستا. پاتے نشه چې سکول ته براز دو خوله کراون په یو ډول نیمه ګنټه شته څوک چې ګوره موږ ته خپل ډېر ډېر دوه سلام وته بس د ټول لمبر په لمبر په خبر یو کی اوس شاو شنو الله ګمار غره دا ګوره شنو دا ملي دي ګوره شنو دا قصون د نو سی ښا ډېر من السلام علیکم تاسو ټول دا جمال شاه ته په نو سه وعليكم السلام وعليكم السلام وایس اف کولینا حجیت خان ته سلامونه او بس موږ دې ګرونی بیا ستروونی دې دو بری مری راغلو دا دا مو خرو چې بس ان شاء الله ست رحمان دې ټریپ اورګنایز کړی دی بس په خوراکاله باربیکیو باغ دي کوو به ته بیا صحیح بالکل او درته تاسو ټول ته سلام علیکم اقدام د تدوانیم سوا کسون کې نو څه وایي دې شو نه دی ما درس وایي درې ما دغه سیدی دغه سیدی دغه سیدی ته به درمې بلی اي او دا ته مو شکریا د کو دې نه کوم زید از بده او شو دې نه ا کو دې دو ټراول اس او اس دې دغه کوچو دې منزل پاتا نہ دارو خستا بابا کی بو تا گو فروٹ نا خڑا تورا ٹولی چوگونی دی تر آرشی پکی سہولات شتا دی چوگونی گڑی نوی او بل پکی دو چار شدی چی پکون جے داری کا دو تارے پی خواش نشو پا بل تارے پی بوزو رمو صحیح شو زیر روش آلا بی خبری ہوگا بی خبری ہوگا لائب بونی پیٹرول جی دی او بو پا نرخ تی موئے او او پیٹرول پکی دیر ارزون دی او دیر دی پا 99 پینس دا شی چی خورو کی رو دوی دی غلاوش وا غلاوش وا آتی ایلو لی دی آتی ایلو لی دی نانو توی دا جای جوزات دیر کرے چی دوی شو گوی تو سی ایسا چی بیر گولو دو وائل بیریز دی بیلی کرلی نا کدا کدا او دقی سب تو سی بدان گریجی عمران فاروق از واچن عبد السلامت گول از واچن سلام قبول منظور کے ماشاء اللہ ماشاء اللہ دو کلا ہوگا پوئی کے وہ ویڈیو کی رولی نہیں بولو نہ جی سے منا دب خلی تو نہ نہ منا دب خلی تو دب خلی تو وٹھا بولی دا ناشی دې نه پټکی مټکی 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 نشته دا ګورو کونو پټی دې دې کې اس نه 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 او پټی نه دې چې وای نه سره کا نو نه دې مستا هغه ودې دې مو ته نه خپ کلور او او هغه ودې دا نه کتې خلا لګا له ګورو نه نه هغه بګي لګا له کی ورنه نه تو دې دې چې نه کرا الګا باس دې کرا باس دې پوښ وی ماشاء اللہ صحیح دکھا نہیں بس ماشاء اللہ ٹھوکی کہنا وائس آف کوٹلی کلان سلومنا وائس آف بل سے پشتون وائس آف پشتون وہ تو ڈیڈ سلومنا او بس دینی مویا تھونا تب کے نہیں کنه دوته مې وایي چې کنه هغه طرف ته ویر چې خو هغه توسي طرف ته بارون دی اجي سي محمد علي د نصر سره ته نو ته دوی نه خلې دی را پاتې شو به اوس مې دا وایي کنه محمد علي بیګا کور کړه
احمد خان اس والے یو شیر پہ کیو اخری کے شیر بھی یو پوچھ لے کو پیچ اچھا دے سید رحمان دے نو بس چ سوکم اسلام صاحب اس ماشین مشیرونو کشیرونو ٹولو تے خبر یو کلے ڈیرے ماشاءاللہ سڑی تو خبر اے تو کلے لگا ار سی تے وشی نو امید لرم چ تو سبت نہ خوندونو خس او ی موجا مقصد ہم دغه دے چ تو سبت موجا داسی زینو وشی وچی تو سدنا ای قدرت سین نظری دی او دینی دونا تنا ولے بوش ول لگنا انشاءاللہ سٹیش ای بوش ول مخکی بو تو نور ہم شش زینو شیو او چی چی تا ہم یہ بکوم وطن بونے بکوم ہیواد بونے نو اللہ تعالی مو عباد لرا خوشول مور لرا او ودان مو لرا نو بس تو مو یت دو کہ مو یت تو پدو گون کی یاد لرو انشاءاللہ او د مویا د نشه تر خون جی دې چې هغه ته سلام وکړو او اخیرا به د دې چې زم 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 دې زمان زم دې واشي دې موتر به تر ټول د سلامونه السلام علیکم فضا لایف لګا شو ها دو شنواز لګا دې دینی وګورو تا دې خونه او اجی خونه ګوره خوریا شیر سلامه منم دی مڑا زبیرا دیر دیر زبردست پروگرام دے او زیدم نوستے ددا دے خوشی منا دے پکے نشتا خوشی اب گیتن نشتا ویلی اچھی تلوڑو کنا ہاں خوشی دو وڑو دو وڑو محمد علی دے نذیر دے مقدر دیدی نور مل خان دے الگ خان میں بس ایک ٹکو کرے عبدالحمید دے دینی ٹول نوستی پل پروگرام ٹوٹکڑے دے ارشودہ دو سو نہیں سو دسی پر کچن نہیں بتاؤ نہیں سکتا خوش نہیں چھوڑتا چوک وہ بے حد سام دے دیں گی ڈاک کے دیا دگا میون واگا دکھا برگری دی ہاں ہاں بولا وہی نہیں سوتا دسی کی زبیرا لائب تھے ہاں او واپس کروا لو سب کو خود ہے گلوڑے لندن تک نہیں تو ماشاء اللہ برداشت کرو گرم سرام کا نا
بلی جوس چکار دے آخری جوس دے لگیا ٹول بس را جام جی کا مکمل اچھت غار دے دینی ایک سراٹ ہونے کی غار دے جیت کونا خوریا گورا دا ٹول لجا مجی سکسوئی سکسوئی دولون دیتا نا سماندار دے بارا بیدی تا کسی شو پوش پی دے گوٹ کی لگیا ہے دا سماندار تا دا لہو تو حالکا مدالی مخی ماسا چاپی خطرناک مکھی ماسا لگا ماموٹ روا لمبویا پہ کیوں ہوا لمبویا دے دو سوکھی نہ دوست مری تھی گورے آگا شہر ہی نہ ہوئی لے ڈیر
درشن سلام دربانی آئی گا نا او در طول آگا دی گا نا آئیو شیر پنوشار کی نوی لے چه اوبو تا وردانگو کا چاوی چه لرگی دے پاکی اوکی علاقہ سے دلائی انار وینا تشپیشن سلو مرشو ہاں ارشد ارشد بتاؤ وہ کاٹ کم بہتر ہے